ولسته د کاري زمینې برابرولو په مخه د ورځني مشورتي غونډه پیل شوه. کندهار ولایت مقام کې ولسته د کاري زمینې برابرولو په مخه د ورځني مشورتي غونډه پیل شوه چې د پیل په مراسمو کې د افغانستان د اسلامي امارت د کار او ټولنیز شرف سرپرست وزیر الحاج ملا عبدالمنان عمري، د کندهار سرپرست والی محترم حاج ملا صاحب، د سری محکمې مرستیال عبد زون په کچه د تمیز علي مقام رئیس شیخ مولوي سردار محمد عبدالفیضان، د کندهار مرستیال ولی الحاج مولوي حیات الله مبارک، د افغانستان اسلامي امارت ویان مولوي ذبیح الله مجاهد، د کندهار د ګڼو ادارو رئیسانو، د زون په کچه سوداګرو، صنعتکارانو او د بیلابیلو اتحادیو مسؤلینو او غړو ګډون کړی و. په پیل کې کندهار والی محترم حاج ملا صاحب وویل نن ورځ الحمدلله په ټول هیواد کې امن قایم دی او په ټول هیواد کې هر چاته او د هر ډول کار کولو زمینه برابره ده. نوموړي زیاته کړه د یو هیواد لپاره تر ټولو مهم امنیتي او تر هغه وروسته بیا اقتصادي. که چیرې یو هیواد امنیت ونه لري نو ښه اقتصاد نشي لرلی، او که بیا ښه اقتصاد ونه لري نو هغه هیواد پرمختګ نشي کولی. نو اوس الحمدلله ښه امنیت قایم دی، تاسې خپله پانګاچونه ډېره او هیواد له اقتصادي اړخه پیاوړی کړي. د سری محکمې مرستیال عبدالزوم په کچه د تمیز علي مقام رئیس شیخ مولوي سردار محمد عبدالفیضان بیا وویل له کلونو کلونو جګړو وروسته اوس په افغانستان کې امن راغلی او دا امن یو بېمثال امن دی. او سوداګرو او صنعتکارانو ته یې په خطاب کې وویل الله جل جلاله سوداګرو او صنعتکارانو ته لوړ مقام ورکړی دی، او هم امیر المؤمنین شیخ صفا حفظه الله تاسې خپل اقتصادي مجاهدین بللي یاست. نو دا هیواد خپل هیواد او دا نظام خپل نظام وبلي، او د اسلامي امارت سره په اخلاص ودرېږي تر څو هیواد مو پرمختګ وکړي. د دې تر څنګ ښاغلي عبدالفیضان له سوداګرو وغوښتل چې د هیواد ځان بسیا په مخه په هیواد دننه کې پانګه اچونه وکړي او هم خلکو ته کاري زمینه برابره کړي. ورپسې د کار او ټولنیز چارو سرپرست وزیر الحاج ملا عبدالمنان عمري وینا وکړه او ویې ویل له پاکستان او ایران هیواد څخه د افغان کډوالو د راستنېدو پر مهال د عالي قدر امیر المؤمنین شیخ صفا حفظه الله د حکم په اساس د کار او ټولنیز چارو وزارت په سرپرستۍ یو کمیټه جوړه شوه تر څو نوي راستنه شوي افغان کډوالو ته کاري زمینه برابره کړي. د نوموړي په وینا دا کمیټه د کډوالو سره سره د نورو هیوادوالو لپاره هم د ټول هیواد په کچه د کاري زمینې برابرولو پر لارې چارو کار کوي تر څو هیوادوال ته کاري زمینه برابره شي. د ښاغلي عمر په وینا په دې غونډه کې به له امارتي ادارو، صنعتکارانو، سوداګرو او د بېلابېلو اتحادیو له مسؤلینو څخه نظرونه او مشورې واخلي تر څو په ګډه پر داسې کلنارو کار وشي چې هیوادوالو ته کاري زمینه برابره شي. هغه زیاته کړه تېرو کلونو کې د هیواد سوداګر سخت ځپل شوي چې له همدې امله یې خپله پانګونه نورو هیوادوالو ته انتقال کړې. ولی اوس په ټول افغان پانګوالو ږغ کوو چې راسي خپل هیواد او دلته پانګه اچونه وکړي، ځکه چې تر یو واحد نظام لاندې امن او سکون قایم دی. تر یادو وینا وروسته د بېلابېلو اماراتي ادارو مسؤلین، سوداګر، صنعتکاران پر بېلابېلو ګروپونو وویشل شول او یادو ګروپونو کې ولس له بېکارۍ څخه د ژغورنې، د بېکارۍ لاملونو معلومولو او د کچې راکښته کولو، د کاري زمینې برابرولو، د بهرني کارمندانو پر ځای د خپل هیوادوالو ته لومړیتوب ورکولو، د کارکوونکو د حقونو په رعایتولو، د داخلي تولیداتو ډېرولو، د صادراتو د کیفیت لا ډېرولو او یو شمېر نور موضوعاتو خبرې کیږي.